یو کس پلار مر شو نو ډیر زیاتی جړل بل کس تویل مړه ما جاړه بس رزق به قسمت نو مړه وی رزق چې دنه وسن د توړې ډکی پرتی دی وی رزق ډیر اوس منګه دادا د چنګی نو یو کس به بارا ورا ډیر لا بارا نو شاته دې دې یالا بارا حسن کې اوس قربان هم کی یو کس چې ویرا وړي وا ازمران والا چینل پر اړه وله وا مخزینا په ازمران را اور روانو دوه ټوپ ټول سندکان شاته غلی شوی دی دوه یو لټو پک راځ د ډش ټی وی شته لا یاسی دی ګویټا سمار څور غون پلو وکړه خزا کولا جرګالا را جرګالا چې کله خزا وکړه کنه بس راوته کور والا کورو خاندې دې سلام خاندې موږ بلاګې درګل بیا پوری دی خاندې وڅره تاسو خاندې موږ خپل بلاګې دا وکړه یواره بیلی ډرینګ ناشتو بچاسه په ټلیفون ما انګړې دو نو پختون دغه کې خو دا د نن صورتونه وای تلې مزبوط ډانګ کتلې ژوند نه وتلې خې در زولې دي چا دې سلې ول سلې دی وو ویل ډرینګ کی صورتونه وای خو ځا سر دورز بچی راخستی وو بس نه حال بس ولا ته ویل ول نیم کاله کې پرې دا کنه وې سټډنټ به وشي بچی همدا غسی میکړی نیم کاری کې پرې یو کس زورګون جوړ کو نور هر څه په اړه کې د اعظم خلای تیر شله چې دکان لاړو نو شاینا راواز زورګون لوا کې دغه کې د اعظم خلای نشته وې د دوړې تصویر دی یو پلار زوی ډانچر لا غره ډانچر لا لا دې څنګه ولا شی ور ګورال په مور ته ویل غلا دې څه کو بیا می تار ته کې دریو رونو نکي مر شو دا دو خبر یو نو خبر دی وی تا ویل چابو ته خبر او چې بل ته بنو ور سوال نو خېټه پر چې دلا ولازی ما داس مونږ ورو ته خبر بو ته وکو خبر او ته وکړل ویل چې مور ته ونه چې پلار دې مر دې اگر ها دا سیدا وزل یټری لازم غل یټری لار نور جری دا دلې دا مور لور غ چو دا وای اجاړ کو خان دی بابا مر دې یو مولا غل چې ګیرو خړې دې سخت ګناه ده څوره دې بعده مولا ور مخ تناز ګیره نس منی ګیره ایسه چای تا پوس بیا ګیا خراب تا ویل ګنا ده می دانی دی اور چنس نی علی کر خیر چنس سی خیر عاشق سړی د خدای د لوی عاشق سړی د خدای د لوی ناس په ولا وی ځان پوندې پاکوینا می دا غاستر کی چیز ما شو دا غاستر کی چیز ما شو ډیر روپۍ د می خپای او اشرفۍ به ورکوم